د شیکاګو ښار په شمال کې د بابا ریبا رستورانت کې یوازې یو مساله ده چې د سراشپز مت هولمز پخلی ته خوند او رنگ ورکوي. مونږ زفران د پاییز په نوم په یو ډول خوراک اچوو چې زموږ د رستورانت مهم خوراک دی. په خوږو جوړولو او نورو شیانو کې هم ورنه استفاده کوو، نو ځکه با کیفیته زعفران موږ ته ډېر زیات مهم دي. زعفران په آسیایي، د منځني ختیځ او مدیترانې هیوادونو په رستورانونو کې یوه ډېره مهمه مساله بلل کیږي، خو په امریکایي رستورانونو کې چې د 6 میلیونو بازار لري کم پیژندل کیږي. خو د رومي مسالو په نوم شرکت چې ښاغلي هولمز ته زعفران راوړي، هیله لري چې دا وضعیت به بدل کړي. مونږ دته د مولانا جلال الدین نوم ورکړی دی. هغه د 13مې پیړۍ شاعر او فیلسوف تیر شوی چې په اوسنی افغانستان کې زیږیدلی و. د هغه یو مشهوره متل دی چې وایي ګنج در ویرانه هست. کیمبرلی جونګ او کیت ایلانز د رومي مسالې مؤسسین دي. دوی دواړه په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو په توګه خدمت کړی او نه یوازې د جنګي تجربو سره بلکې نورې لاسته راوړنو سره له افغانستان څخه راغلي دي. ما هیڅکله نشوای کولای چې افغانستان ته لاړ شم، وخت تیر کړم، بیرته ستون شم او بیا هیڅکله ورباندې فکر ونه کړم. په تیره بیا هغه وخت چې هلته د خلکو سره یوه اړیکه هم جوړه شوې وي. دا اړیکو د رومي مسالې لپاره د کاروبار اساس کیښود او په امریکا کې د هغو زعفرانو تقاضا زیاته کړه چې په هرات کې د افغان بزګرانو لخوا کرل کیږي. عبدالله فیض د هرات د پانتون رئیس دی چې د افغان زعفرانو د بزګرانو دپاره د امریکا اندیانا پانتون کې د پردو پانتون سره په یو ځانګړي پروګرام باندې کار کوي څو هغوی ته نوی بازار پیدا کړي. The Department of Food Technology will teach them. د خوراک د ټکنالوژۍ وزارت به د زعفرانو د حفظ الصحې او ښه کیفیت تولید په اړه بزګرانو ته ښوونه او روزنه ورکړي. پانګوال دې ته په غور متوجه دي. د امریکا د شارک ټانک په تلویزیوني خپرونه کې پانګوال مارک کوبان په رومي مسالې باندې 250,000 ډالره پانګونه کړې ده چې په افغانستان کې د زعفرانو په کرکیل باندې د باور نښه ده. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.